you list in HTML. Now, first of all, we know that what is list in HTML. List is the sequence of items or things. List زموږ سره generally مونږه یو sequence ته وایو، یو arrangement ته وایو، د سیزونو arrangement ته مونږ څه وایو، هغې ته مونږ وایو list. نو دلته زما سره یو فولډر دی، زه په دې کې یو فایل کریټ کوم، نیو فایل کریټ کوم، list ډاټ HTML فنیم سره ما یو فایل کریټ کو، انټر مې پریس کو، زموږ سره دا راغی او شپ ایکسکلیمیشن مارک انټر زما سره بویلر پلیټ کوډ راغی. ٹھیک شو. فرسٹ آف آل زه دا ریموو کوم، دا ما ریموو کو، دا ما کنورټ کو لسټ ان HTML ته دا ما کنورټ کو. ٹھیک ده. نو دیر آر 3 type of list in HTML. ٹھیک ده. دا زه په کمنټ سیکشن کې لیکم چې مونږ ته بیا پته لګي چې there are 3 types of there are 3 types list in HTML. ٹھیک شو. The first one چې کوم دی زموږ سره دی unordered list. The second one is ordered list and the last one is description list. نو دا به موږ په سیکوینس وایز وایو. څنګه چې ما ووایي چې unordered list، نو د دې نیم نه د دې دوه ورډز چې کوم دي دا اخیستې شوي دي، یو دی یو او یو دی ال. د یو نه unordered او د ال نه list دوی اخیستی دی. نو زه به دلته ولیکم یو ال ما ولیکو او انټر مې پریس کړو، نو زموږ سره یو unordered list د کریشن دپاره یو پراپر فارم چې کوم دی دا راغی. اوس په لسټ کې زموږ سره دننه سي، په هغې کې به زموږ سره ډفرنټ آیټمز دي که نه، نو هغې ته موږ څه وایو لسټ آیټم وایو. نو ال به راشي زموږ سره د آیټم نه دوی آی اخیستی دی، د لسټ نه ال اخیستی دی او د آیټم نه آی اخیستی دی. نو ال آی ما واغستو، انټر مې پریس کو. په دې لسټ آیټم کې زموږ سره لیټ سپوز څه راغلی، لیپټاپ راغلی دی زموږ سره، فرسټ ون راغلی لیپټاپ. د سیکنډ ون بیا زه لسټ آیټم کریټ کوم. ټیک شو. دلته کې ما ولیکو چې بک ما واغستو. ټیک شو. بل زه لسټ آیټم کریټ کوم، نو ال آی مې کریټ کا، دلته کې ما واغستو لیټ سپوز پین مې واغستو او دې پسې ما بل لسټ آیټم واغستو، انټر مې پریس کو، دې کې ما واغستو نوٹ بک ما واغستو. ٹھیک شو. بل لسټ آیټم زه کریټ کوم، انټر مې پریس کو، ال آی مې واغستو، انټر مې پریس کو، دلته کې ما واغستو چې مارکرز مې واغستو. لیټ سپوز زما سره دا یو 5 لسټ آیټم رالو. دا زه ګورم، دا زه رن کوم اوپن وید لیو سرور ما دا وکړو، نو چې زموږ سره څنګه دا پروګرام راځي. ټیک ده. نو تاسو دا کتی شئ، دا به کنټرول پلس چې کوم ایډیشن والا پلس دی، په دې باندې دا زموږ سره زومینګ کی او په کنټرول پلس ماینس باندې دا زموږ سره زوم آوټ کیږي. ټیک ده. دا ما زوم کو، نو زموږ سره یو unordered list راغی. unordered list مطلب دا دی چې د دې مخې ته چې کوم دي زموږ سره دا ډاټس راغلي. ټیک ده. اوس مونږ چېرې ordered list وایو، نو بیا به دلته ډاټس نه راځي، دلته کې بیا بل څه پراپر سیکوینس راځي. ټیک ده. نو اوس د دې پسې زه علمه دا خو زموږ سره شو unordered list، د دې پسې زه علمه ordered list. ordered list کې زموږ سره او ده order نه اخیستې شوې ده او ال چې دی دا list نه اخیستی شوې، نو او ال ما واغستو او انټر مې پریس کو. په دې کې زموږ سره list آیټم دي. او چې کله مونږ داسې یو لسټ آیټم کریټ کړو، نو هغه زموږ سره ډېر ټایم اخلي. نو دلته کې ما ولیکو ال آی او ملټیپلیکیشن ورکو، دې ته مونږ وایو ایمیټ یا سیبلینګ، دا وروستو را روان دي، په ډیټیل سره به یې وایو انشاءالله. او دلته کې ما 5 کریټ کړو، انټر مې پریس کړو، زموږ سره 5 چې کوم دي لسټ آیټم رالو. اوس په دې کې زه په لومړي کې لیکم لیپټاپ ما ولیکو، انټر مې پریس کړو. په دې دویم کې ما ولیکو بک مې ولیکو، نو بک په زموږ سره بای ډیفالټ راغستی مي، خو دلته یې نه دی راغستی. ټیک ده. بک مې ولیکو، بل کې ما ولیکو پینو لیټ سپوز، او په بل کې ما ولیکو نوټ بک مې ولیکو. ټیک ده. او په دې لاست ون کې ما څه ولیکو، په دې کې ما ولیکو مارکرز ما ولیکو لیټ سپوز. دا ما کنټرول پلس اس باندې دا سیو کړم او الټ پلس ټایپ باندې خپل براوزر ته رالم، نو زموږ سره دلته څه راغی، لیپټاپ راغی. په 1 نمبر باندې لیپټاپ راغی، په 2 نمبر باندې
وک راغی په 3 نمبر باندې فین راغی په 4 نمبر باندې نوٹ بک راغی او په 5 نمبر باندې مارکر راغی نو دې ته چې دا سیکوینس ورکړل شو 1 2 3 په فارم کې نو دې ته موږ سوي یو سپیسیفیک ارډر دې ته ورکړل شو نو دې ته موږ څنګه دې ته موږ ځکه ارډر لیست وایو ټیک ده دغه شان اوس زموږ سره بل یو خبره زموږ سره دلته راځي هغې ته موږ وایو اټریبیوټ اوس زموږ سره اټریبیوټ څه ته وي چې کله موږ یو ټیګ ته یا یو ایلیمنټ ته ایډیشنل پراپرټي ورکړو که نه نور څه پکې ایډ کړو نو هغې ته موږ څه وایو اټریبیوټ وایو لیټ سپوز دلته کې دا order list دلته کې ما یو سپیس و او دې ته ما ولیکو چې ټایپ مې انټر کو او په دې کې مې ولیکو دلته کې زما سره 1 راغستی A راغستی سمال A راغستی رومن I کیپیټل راغستی او سمال راغستی ټیک شو نو دلته کې دې نه زه دا ټایپ ډیفاین کولی شم خو بای ډیفالټ زموږ سره د دې ټایپ سي هغه نومیریک څنګه چې تاسو ولیدو چې هغه 1 نه سټارټ شوی لیټ سپوز دلته کې ما دا A کړه او کنټرول پلس اس باندې ما دا خپل کار چې کوم کو دا ما سیو کو او په الټ پلس ټایپ باندې زه لاړم نو دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره A B C D E ته کنورټ شو ټیک شو دغه شان کو زه دا بیک سپیس کما او کنټرول پلس سپیس دباو کوم نو زما سره بیا اپشن نو واغستو لکه لیټ سپوز دا رومن I کیپیټل I نه شروع کوم انټر مې پریس کو کنټرول پلس اس مې پریس کو او الټ پلس ټایپ باندې خپل براوزر دران دا زما سره د 1 2 3 نه دینه شروع ټیک ده اوس الټ پلس ټایپ باندې بیا زه واپس رالم دلته کې ما دا بیک سپیس کو کنټرول پلس سپیس ما پریس کو بیا زما سره اپشن نو واغستلی شو لیټ سپوز وایم چې د سمال A B C نه دا زه سټارټ وم نو ما دا د سمال A B C نه سټارټ کړو الټ پلس ټایپ باندې زه رالم خپل دغه ته یو سوري زموږ سره یو غلطي وشوه دا کنټرول پلس اس کا سیو کړو موږ او الټ پلس ټایپ باندې زه رالم دا زموږ سره سمال A B C نه سټارټ شو ټیک ده بیا زه الټ پلس ټایپ باندې رالم دا ما بیا بیک سپیس کو او کنټرول پلس سپیس ما او پریس کو دا زه د سمال I نه شروع کوم لیټ سپوز انټر مې پریس کو او کنټرول پلس اس مې کو فرست ټایم او الټ پلس ټایپ باندې زه رالم نو دا زموږ سره دا I و سمال I نه رومن چې کوم ډیجټس دي دا غي نه سټارټ شو ټیک ده دغه شان په دې کې اوس زموږ سره بله یو پراپرټي راځي لیټ سپوز یو کس وي چې زه د 1 نه سټارټ نه غواړم زه سټارټ غواړم د 10 نه غواړم یا زه سټارټ د D نه غواړم یا وټ ایور چې کوم نه دی غواړي نو دلته کې موږ دې ته بل یو اټریبیوټ ډیفاین کړو دې ته موږ سټارټ ته سټارټ واخله ته سټارټ د څه نه واخله لیټ سپوز دلته کې زموږ سره دا I ډیفاین شوی دی نو دلته کې دې ته زه وی وایم وی زموږ سره پایپ کنسیډر کېږي ټیک شو او کنټرول پلس اس کومه ده او الټ پلس ټایپ باندې زه رالم نو دا زموږ سره کار فرافر ونه کو خو دلته کې ما ولیکو اونلی 5 ما ولیکو او کنټرول پلس اس مې وکړو او الټ پلس ټایپ باندې زه رالم نو دا زموږ سره د 5 نه ډیفاین شو مونږه غلطي څه وکړه د دې نه مخکې مونږه دې ته رومن انسای 5 نه سټارټ واخله نو دا رومن انسي چې کوم دي دا هغه نه پیژني ټیک ده دا نومیریک ویلیو چې کوم دي 1 2 3 4 5 6 7 8 دا پیژني لیټ سپوز دلته کې ما ولیکو چې ته د 15 نه سټارټ والا کنټرول پلس اس مو او الټ پلس ټایپ باندې زه رالم دا به زموږ سره د 15 نه سټارټ اخلي ټیک شو دغه شان کو دا I زه کنورټ کما کنټرول پلس سپیس مو دا ما A ته کنورټ کو انټر مې پریس کو او کنټرول پلس اس می پریس کو او الټ پلس ټایپ باندې زه رالم نو دا زموږ سره او په 15 نمبر پلیس باندې راځي نو دا د دې نه سټارټ دغسې دا تاسو ټول 1 by 1 چې دی دا چیک کولی شئ ټیک ده